سلامونه ستړي مشي لا شمشات نه د دوو بجو یو ساعت خبرې ټولګي ته خره خلاص نن پنځ شنبه د اوریا حمل نه هم او د مارچ 23 نیټه د په پیل کې هم پام کړئ د مهمو خبرونو سر ټکو ته د سرپرست حکومت موقف واضح د پاکستان دفاع وزیر ادعا کړی چې افغان خاوره د ترهګرۍ سرچینه ده د ترهګرۍ ضد مبارزه استایلې ناروی افغانستان سره په خپلو همکارۍ او ملاتړ دوام ورکوي بیروزګار ځوانان له حکومته کار غواړي په هرات کې لوستي او مسلکي ځوانان له بیروزګارۍ شکایت کوي او اسرائیلي ځواکونو په بیت المقدس او غزه کې عام وګړي په نښه کړي دي خراغلاس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صافی یم د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست د ټاپي پروژې له رئیس او په کابل کې د ترکمنستان له سفیر سره کتلی دي د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست شهاب الدین دلاور د ټاپي پروژې د پرمختګ او نهایي کېدلو په اړه د خوښۍ څرګندولو تر څنګ ډاډ ښودلی دی چې د دې پروژې کار په چټکۍ سره روان دی نوموړي همداراز ویلي چې هڅه کوي د یادې پروژې پاتې چارې ژر بشپړې شي او عملي چارې پیل شي دغه راز د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست د ټاپي پروژې د مسیر د ځمکو د استملاک او د ګازو د نلی کې د لارې د چاپیریال په پام کې نیولو سره د ټاپي پروژې له رئیس سره خپل نظرونه شریک کړي دي کابل ته له اسلام آباد راغلي پلاوي د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست سره سوداګرۍ او باروړونکو موټر چلوونکو لپاره موقتي سند ورکولو پر سر هوکړه کړې ده د پاکستان د سوداګرۍ وزارت مرستیال په مشرۍ کابل ته د تېرو دوشنبې په ورځ راغلي دوه ورځني افغان چارواکو سره د سوداګریزو او ترانزیټي ستونزو پر حل بحث کړی ده او هیله یې ښودلې ده چې دواړه خواوې به په ژمنو عمل وکړي دواړو خواوو د افغانستان او پاکستان ترمنځ د تجارت او ترانزیټ برخو کې موجوده ستونزو پر حل بحثونه او هوکړې کړې دي عامې روغتیا وزارت وایي د مرکزي روغتون د اداري څانګې مسؤلینو او کارکوونکو ته د بېلابېلو کمپیوټري پروګرامونو درې ورځنۍ د ظرفیت لوړونې ټرېننګ ترسره شو مسؤلین وایي د روغتیا سکتور د اداري برخې کارکوونکو د ظرفیت لوړول دي چې په همدې موخه د عامې روغتیا وزارت ارتقای ظرفیت ریاست له لورې د دې وزارت د معلوماتي ټکنالوژۍ ریاست په تخنیکي همکارۍ د مرکزي روغتون شپږ شپېتو تنو اداري کارکوونکو ته ترسره شو خبر پڼه کې لیکل شوي چې دا ډول روزنیز ټرېننګونه به په راتلونکي کې د هېواد ولایتونو ته هم وغځیږي کورنیو چارو وزارت په خبره کړې اعلامیه کې ویلي چې امنیتي ځواکونو په تېرو څلېرویشتو ساعتونو کې 22 تنه د بېلابېلو جرمونو په تور نیولې دي دغه کسان د هېواد په اتو ولایتونو کې د جعلکارۍ ناقانونو وسلو ګرځولو او نورو جنایي جرمونو په تړاو نیول شوي دي اعلامیه کې لیکل شوي چې 14 تنه د بېلابېلو جنایي جرمونو په تړاو په نیمروز 4 تنه د جوارګرۍ 1 تن د ناقانونو وسلو ګرځولو او 1 تن د غلا په تړاو په تخار ولایت کې 1 تن د جعلکارۍ په تړاو په هرات او 2 غله په کندهار کې نیول شوي دي پکتیکا کې د یو لاسي بم چاودنې له امله درې تنه ژوبل شوي دي د پکتیکا ولایت امنیه قمندانۍ مطبوعاتي دفتر وایي چې په یحیاخیل ولسوالۍ په قرابالدین کلي کې د یو لاسي بم چاودنه کې دوه ماشومان او یوه ښځه ټپي شوي دي په دې تړاو خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې دغه ماشومانو د کور انګړ کې په لاسي بم لوبې کولې چې چاودنه یې کړې ده او درې تنه پکې ټپیان شوي دي پاکستان دفاع وزیر ادعا کړی چې افغان خاوره د ترهګرۍ سرچینه ده د دې هېواد دفاع وزیر پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې په پاکستان کې د ټولو ترهګریزو پیښو سرچینه په افغانستان کې ده خواجه سیف تور پورې کړی چې په افغان خاوره کې د وسلوالو ډلو له پټنځایونو خبر دی او دغه ډلې د پاکستان پر ضد په آزاد ډول جنګیږي د پاکستان دفاع وزیر دا څرګندونې په بلوچستان کې د پاوز په مرکز او په پښتونخوا کې پرچینایي انجینرانو له مرګونو بریدونو وروسته کړي دي اسلامي عمارت تر اوسه د خواجه آصف څرګندونو ته کوم غبرګون نه دی ښودلی خو تر دې وړاندې د پاکستاني چارواکو دا ډول څرګندونې بې اساسه او له حقیقته لرې بللې دي اسلامي عمارت ډاډ ښودلی دی چې د افغانستان خاوره به د هیڅ هېواد پر ضد ونه کارول شي
کابل له اسلام آباد راغلي پلاوي سره د بحث په نتیجه کې د سوداګریزو ستونزو حل ته خوشبین نه. چارواکي وایي له پاکستاني پلاوي سره بحثونو کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو او ترانزیټي ستونزو پر حل سربیره د سوداګرۍ پر نه سیاسي کیدلو هم تمرکز شوی دی. په ورته مهال سوداګر بیا غوښتنه کوي چې پاکستان او افغانستان دې د ګډې سوداګرۍ د ودې لپاره د ویزو د صدورو ستونزه حل کړي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت په رسمي بلنې د پاکستان د سوداګرۍ وزارت مرستیال په مشرۍ یو پلاوی د دوشنبې په ورځ کابل ته راغلی و. خو د دوه ورځو لپاره یې د سرپرست حکومت له چارواکو سره د سوداګریزو او ترانزیټي ستونزو پر حل بحث وکړ. د اسلامي امارت وین ذبیح‌الله مجاهد شمشاد سره په خبرو کې وایي یاد پلاوی له بېلابېلو چارواکو سره د سوداګرۍ د ودې لپاره په راکړه ورکړه او افغان سوداګرو ته د ویزو په صادرولو کې د اسانتیاو په رامنځته کولو خبرې وکړې. اوسې د راتګ دې سفر به د دې هیئت به مفید تمام شي او بېله شکه دوی ته ویل شي هغه ستونزې افغانان لري، تجاران یې لري، د ترانزیت په برخه کې، د تجارت په برخه کې، د راکړې ورکړې په برخه کې هغه له دوی سره شریک شوي دي او هغه آمدګیان او تسهیلات چې افغانستان یې لري هغه هم ورسره شریک شوي دي چې موږ هم په دې برخه کې توجه زیاته کړې ده، د تجارانو دپاره، د ترانزیت دپاره. او پاکستان هم باید داسې ګامونه واخلي څو همکاري په تجارتي برخه کې ډېره څه کوو. ممکن دا موضوع مطرح شوی داسې سیاسی موضوعات له تجارتي موضوعات سره جرا شي. تجارتي موضوعات یو انساني او عادي موضوعات چې باید الحال پاتې وي. سیاسي موضوعات کله چې کېږي باید تجارتي موضوعات ځینې متاثر نه شي. همداراز د ناستې په پای کې دواړو لورو د سوداګریزو او ترانزیټي اړیکو د پراختیا او پیاوړتیا تر څنګ د ډیورنډ پر فرضي کرښه په عبوري لارو کې د مسافرو، ناروغانو او سوداګرو د تګ راتګ په اړه د اسانتیاو په رامنځته کولو باندې هم ټینګار وکړ. په ورته مهال سوداګر وایي په کراچۍ بندر کې د ایسار شوو کانټینرونو پرېښودل د تورخم او سپین بولدک په لارو کې د ستونزو حل او د دواړو هیوادونو لورې د پاسپورت او ویزو ستونزو هوارول جدي اړتیا ده. دوی په تېر کې د پاکستان لورې ایجاد شوو ستونزو ته په کتو سره وایي اوس وار د پاکستان دی چې د سوداګرۍ په برخه کې د اسانتیاو د رامنځته کولو په تړاو خپلې کړې ژمنې عملي کړي. موږ دوی سره تقریبا 15 رسمي بنادر لرو. دغه 15 واړه کې اکثره وخت باندې اکثره وخت مشکلات کې دغه مشکلات د همیشه لپاره حل سي او دغه تجارت همیشه لپاره دوامدار اوسي. چار بالایی وارد شوه با نمی وسایل که ما داریم که تا قرارداد که بین ما و پاکستان اجرا شده اون امور باید اونا تطبیق بکنن، اون به اساس کنوانسیون کشورهای مواد بخشکه که ملل متحد داره. په ورته وخت کې د پاکستان د سوداګرۍ وزارت مرستیال ډاډ ښودلی چې د افغانستان له چارواکو سره تر خبرو وروسته به د سوداګرۍ او ترانزیټ په برخه کې شته ستونزې د امکان تر بریده حل کړي. خو کابل بیا تمه ښیي چې له ترسره شوو بحثونو وروسته به پاکستان دوه اړخیز سوداګرۍ له سیاسي مسایلو سره نه غوټه کوي او رامنځته کیدونکي احتمالي مسایل به د خبرو لارې حلوي. خو بلې ټولې ستونزې چې موږ یې لرو د دوی سره په تجارتي او اقتصادي برخه کې هغه ټولې مطرح شوې. د هغې خوا نه وویل شو چې دوی دا نوی حکومت چې کوم ده د دې حل دپاره به کوټلي ګامونه واخلي او د دغه ستونزو تکرار مخه به نیول کېږي. نو په هر صورت ګامونه اخیستل شوي دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت د معلوماتو له مخې په 1402 لمریز کال کې د پاکستان په شمول بهر ته د صادراتو کچه 986 میلیونه ډالره وه. په داسې حال کې چې په 1401 کال کې دغه کچه 1,200 میلیونه ډالره وه. له سرپرستۍ د حکومت راوتو او د اساسي قانون پر بنسټ د قواو تفکیک غوښتنې کېږي. کارپوهان وایي د اساسي قانون د جوړولو په رڼا کې د چارو مشروع تنظیم لپاره د لوی جرګې رابللو ته اړتیا ده. له دې سره چارواکي هم په حکومت کې ځینې نیمګړتیاوې مني خو زیاتوي چې د هغو هڅو په پایله کې به له منځه لاړې شي چې د اساسي قانون رامنځته کول او د سرپرستۍ ختمولو لپاره روانې وي. نږدې درې کاله کېږي چې اسلامي امارت واک ته رسېدلی دی خو تر اوسه یې حکومت سرپرست دی او چارې د سرپرستانو له لوري پر مخ وړل کېږي. د اساسي قانون نه موجودیت بله تشه یادېږي چې امارت د خپل واک په دې موده کې نه دی توانېدلی چې د اسلامي نظام اساسي قانون جوړ کړي. کارپوهان وایي له سیاسي پلاوه مهمه ده چې افغان سرپرست حکومت پر دایمي بدل شي، اساسي قانون ولري او له درې ګونو قواوو اجرایه، قضایه او مقننه قوې برخمن وي. دوی وایي دې موخې ته د رسېدو یوازینۍ لار لویه جرګه ده چې باید راوبلل شي. د چارو شنونکي وایي که د افغانستان حکومت کورنۍ مشروعیت ترلاسه او قانوني بڼه پیدا کړي نو له دې سره به نه یوازې دا چې بهرنۍ اړیکې ښې شي بلکې د هیواد اقتصادي وضعیت به سم او د بحران مخه به ونیول شي. دوی په افغانستان کې اساسي قانون، مقننه قوه، اجرایه قوه،
قضایه قوه را منځته کړي او د سرپرستۍ څخه ځان خلاص کړي او یو ثابت حکومت را منځته کړي، هغه په دې شرط چې دوی باید لوی جرګه را وغواړي. د لوی جرګې له طریقه دوی باید په افغانستان کې د ولس مشروعیت ترلاسه کړي. ټول په دې پوهیږو چې زموږ فعلي سرپرست حکومت په افغانستان کې سرپرستان دي او کورنۍ مشروعیت نه لري. افغانان کړیږي، ځوریږي، د افغانستان څخه د بیکارۍ له وجې بیرون ته تښتي، اقتصادي بحران راغلی په افغانستان کې. د دې ټولو د مخنیوي لپاره په افغانستان کې باید زر تر زره د اساسي قانون د تصویب په خاطر باندې لویه جرګه راوغوښتل شي، کورنۍ مشروعیت خپل شي. ځینې په دې اندي چې د سرپرست حکومت دوام هم د دې لامل شوی چې نړۍ له افغان حکومت سره تعامل ته زړه ښه نه کړي. په داسې حال کې چې په دغه برخه کې زیاتې هڅې شوي خو پایله یې نه ده ورکړې. دوی وایي داسې اساسي قانون باید رامنځته شي چې پر مټې حکومتي چارې تنظیم او خلک وتوانېږي چې د حکومت څرنګوالی تعین کړي. یکی از انتقادات مهم جامعه جهانی مردم افغانستان ادامه همین حکومت به شکل سرپرست و موقت تردید دو نیم سال گذشته در افغانستان می باشد که متاسفانه با وجود تلاش های فراوان هیچ یک از کشورهای دنیا حاضر بر افغانستان این حکومت نگردید. بنابراین به خاطر بیرون رفتن از این معضله سیاسی که مردم افغانستان با آن مواجه هستند، مهمتر است که قانون اساسی جدید مطابق به خاص زمان عیار گردد تا تصویب شود، تا مطابق به احکام اساسی قانون جدید مردم بتوانند نماینده های خود در صدور مختلف انتخاب نمایند و همچنان به مردم اجازه داده شود تا نوعیت نظام را خودشان تعیین نموده. اسلامی امارت هم دا منی چې ځینې نیمګړتیاوي شته خو هڅې روانې دي چې دغه نیمګړتیاوي پوره شي، اساسي قانون رامنځته او سرپرستۍ ته د پای ټکی کېښودل شي. خو ذبیح الله مجاهد زیاتوي چې د کابینې د غړو سرپرستۍ په چارو کې کوم خنډ نه دی رامنځته کړی او ټول وزیران خپلې چارې له پوره مسؤلیت سره ترسره کوي چې پرمختګونه هم پکې لیدل کېږي. باید ځینې نیمګړتیاوي دغه پوره شي، د حکومت پاتې برخې هغه تشکیلي پر لارې از پوره شي، موږ شورا ولرو، موږ نیمګړې برخې تکمیل کړو، بیا به انشاءالله په قانون باندې کار وشي، بیا به انشاءالله دغه د سرپرستۍ حالت هم لرې شي. خو یو شی زه اطمینان ورکوم خپلو هېوادوالو ته چې د سرپرستۍ له امله په نظام په حکومتولۍ کې کومه ستونزه نه ده راغلې، ځکه وزیران د خپل ټول صلاحیت سره کار کوي. یو ته بشپړ صلاحیت ورکړل شوی دی او د خپل هغه کاري طرزعمل په چوکاټ کې د خلکو خدمت کوي او په ښه ډول باندې تر اوسه پورې کار کوي. د نړۍ په هیڅ هیواد کې د داسې سرپرست حکومت بیلګه نه تر سترګو کیږي چې له دوه نیم کالو یې زیات دوام کړی وي. په ځینو حکومتونو کې د وزارتونو لپاره سرپرستان ټاکل شوي خو ټاکلې موده لري. د تیر جمهوریت په وروستۍ دوره کې چې مشري اشرف غني کوله، د ګڼ شمېر وزارتونو چارې د سرپرستانو له لوري پر مخ بیول کېدې چې لامل یې هم هماغه مهال سیاسي کړکېچ یادېده. بیروزګار ځوانان له حکومت د کاري فرصتونو غوښتنه کوي. دوی وایي حکومت دې له هېواد څخه د کډوالۍ مخنیوي او د لوږې کمولو لپاره بیروزګار ځوانانو ته کاري فرصتونه برابر کړي او په دې توګه دې د ناوړه بشري وضعیت د مهارولو هڅه وکړي. بلخوا حکومت وایي چې د عامه او خصوصي سکتور په اډانه کې یو شمېر ځوانانو ته د کار فرصت برابر کړي او ګڼو نورو ته د فرصتونو رامنځته کولو لپاره پر طرحو او پلانونو کار کوي. لا کلونو راهیسی افغان ځوانان په کچاکی لارو اروپایی هیوادونو ته سفر کوي چې په اوسنیو ناوړه اقتصادي شرایطو کې بهر ته د تلونکو ځوانانو شمیر لا زیات شوی. دغه ځوانان ډیر وخت موخې ته له رسېدو وړاندې له زیاتو ستونزو سره مخ کیږي چې ځینې خو یې ان خپل ژوند هم له لاسه ورکوي. له دې سره سره چې ډیری ځوانان د دغو سختیو په اړه خبر دي خو بیا هم ځان د مرګ خولې ته اچوي او په سختو لارو سفر ته مټې رانغاړي. یو شمیر ځوانان وایي خراب اقتصادي وضعیت، بیروزګاري او په دولتي ادارو کې د دندو نه ورکول ځوانان دې ته اړ کړي څو د آرام ژوند په موخه هیواد پرېږدي او سختیو ته غاړه ورکړي. دولت نه همدا غوښتنه ده چې دوی وظیفه چې ورکوي هغه د افغان په صفت باید ورکړي، نه د مجاهد او نه د یو بل په صفت کنه. نو دولت نه همدا غوښتنه ده چې نو دا د یو مړی رزق د پاره ځي، که دلته چېرته د کار زمینه ورته برابره شي نو انشاءالله چې هغه خپل کارونه په سر ته هغه کړي. نو که چېرته د کار زمینه دلته برابره نه شي نو پوه شئ دلته دغه چرایدو کې تاسو وګورئ چې ډېر ځوانان راوتلي دي. پوه شئ سهار وخته تاسو دلته راشئ که نه او تاسو دا ټیم وګورئ، د حالات وګورئ، نو ډېر د بېچارګۍ لارې سره مخامخ دي.
باختر افغان چې د لیسانس تر کچې زده کړې کړي اوس بې دندې ګرځي او د کورنۍ سرپرستی اړ کړی چې په ښار کې ټکسي وچلوي. زه خپله یو ځوان یم، شپاړس کاله نه بلکې اتلس کاله مې تعلیم کړی، خو اوس مهال اوسګار یم، دلته یو موټر لرم او ډریوري کوم، د ښار سورلۍ وړم. دا ګوره دا وړه خبر نه ده، ما اتلس کاله دا خپل د سر ویښته سپین کړي، درس مې ویلی دی. شنونکي هم بهر ته د ځوانانو د تګ لامل فقر، بېروزګاري او اقتصادي ستونزې یادوي، خو له سرپرست حکومت غواړي چې ځوانانو ته د خصوصي سکتور تر څنګ په دولتي ادارو کې د کار کولو موقع برابره کړي. دا ټولې هغه ستونزې دي چې ځوانانو ته ورلغاړي دي. ډېر بخیي چې اسلامي امارت په دغه برخه کې جدي ګامونه پورته کړي. هغه ځوانانو ته چې د کار کولو وس لري باید د کار کولو زمینه برابره شي، یا چې د تعلیم کولو وس لري باید د تعلیم او د زده کړې شرایط ورته برابر شي. عمده او اصلي دلیل د افغانانو د ماجر کېدلو تر شا په داخل د افغانستان کې د کاري فرصتونو کمښت ده. ځوانان نشي کولی په هغه څه کې چې دوی زده کړې کړي دي، په هغه څه کې چې دوی تخصص لري، یا څوک چې تخصص نه لري بیا هم جلب و جذب شي دغه کمښت له وجې. افغانان ځوانان اړ دي چې پر خطرناکو او مشکل ترینو لارو باندې ځان هغه هیوادونو ته ورسوي چې هلته کاري فرصتونه ډېر دي او وکولی شي یو ټوک روزي کور ته راوګټي. خو مسؤلین په تیرو کلونو کې ډیرو ځوانانو ته د کاري فرصتونو د رامنځته کولو ادعا کوي او زیاتوي چې یادو فرصتونو د زیاتوالي لپاره یې پر یو لړ پلانونو کار پیل کړی. افغانستان د اسلامي امارت په راتګ سره یادې ستونزې ته د رسېدو لپاره مختلفې ادارې په دې مکلفې شوې تر څو د بیا رغونې او پراختیایي پروژو په پیلېدو او تکمیلېدو سره هیوادوالو ته کاري فرصتونه برابر کړي. همدارنګه په اماراتي ادارو کې هغه بستونه چې خالي وه هغه هم هیوادوالو ته په اختیار کې ورکړل. تر په داسې حال کې چې د سرپرست حکومت لوړ پوړو چارواکو په وار وار د سټیجونو او خبري کنفرانسونو له لارې له ځوانانو غوښتنه کړې چې په هیواد کې دننه پاتې شي او له هیواد نه بهر دې نه وځي، او دوی ورسره په وار وار د کاري فرصتونو د برابرولو ژمنې کړي. خو ځوانان وایي چې د اسلامي امارت دغه ژمنې یوازې ژمنې پاتې شوې او تر اوسه پورې عملي بڼه نه ده ورکړل شوې. محمد ابراهیم امیری، شمشاد نیوز، کابل. پاکستان په وروستیو ورځو کې د پرلپسې خونړیو بریدونو شاهد و. په بلوچستان کې د سمندري ځواکونو پر مرکز له وسلوالو برید یوه ورځ وروسته دغلته په نوشکې کې پر پوځیانو د خیبر پختونخوا په شانګلې کې پر چینایانو برید شوی دی. خو کارپوهان وایي دا چې پاکستان ترهګرۍ تمویل له امله په سیمه کې د ناامنۍ هڅې کوي، تر څنګ یې په کور دننه هم روانو ناامنیو له ننګونو سره مخ کړی دی. په پاکستان کې د نوي حکومت له تشکیلېدو راهیسې د دې هېواد تر کنټرول لاندې قبایلي سیمو خیبر پختونخوا او بلوچستان کې خونړۍ بریدونه زیات شوي. په بلوچستان کې د پاکستان د سمندري ځواکونو پر مرکز له برید یوه ورځ وروسته دغلته په نوشکي کې پر پاکستاني پوځیانو او د خیبر پختونخوا په شانګلې کې پر چینایانو برید شوی. په نوشکي کې پر پوځیانو له چاودنې وروسته وسلواله نښته هم شوي، خو پکې د اوښتې مرګ ژوبلې په اړه معلومات نه دي ورکړل شوي. خو د خیبر پختونخوا په شانګلې کې د چینایي انجینرانو د سوارلۍ پر موټر ځانمرګی برید شوی او په ترڅ کې د موټر چلوونکي په شمول 15 چینایان انجینران وژل شوي دي. شنونکي وایي دا چې پاکستان د خپلو اهدافو د تعقیب لپاره د ترهګرۍ تمویل له لارې د سیمې د ناامنه کولو پر هڅو تورن دی، خو زیاتوي چې په کور دننه له خلکو سره د ناوړه چلند له امله هم له امنیتي ننګونو سره مخ دی. پاکستان همیشه ترهګرې ډلې روزلې، ګاونډي هېواد خصوصا افغانستان ته رالېږله، په پښتنو بلوڅو کې هم تمام ورځ ظلمونه هم کوله او ترهګرې ډلې ماته لېږلې د خپل ګټو په خاطر پنجابیانو دا کار کاوه. نن سبا خامخا چې پاکستان کې یو څه اقتصادي مشکلات راغلي او څه نظم اداره هم ماتل سوی وه او سیاسي مشکلات هم دي، بیا دا ترهګرې ډلې له دغه موقع نه استفاده کوي او خامخا بیا خپل حق او حقوق لپاره راجګېږي او فشارونه په پاکستان باندې راوړي. یو شمیر نور شنونکي وایي سوچې د پاکستان مرکزی حکومت شتون ولري ناامنی به دوام ولري او اوسنۍ ناامنی به پاکستان په اقتصادي او سیاسي لحاظ زیانمن کړي. دا ناامنی ورځ په ورځ مخ په زیاتېدو دي او له بلې خوا نه ستر عامل هماغه دی هندي برطانوي له خوا نه د ډیورن کرغېړنه کرښه ده. د دغو ناامنیو له منځه وړلو لپاره یوازینۍ لاره چې شتون لري هغه دا ده چې پاکستان باید تجزیه شي.
پرته له هغه دا سیمه به تر څو چې پاکستان شتون ولري او افغانستان ته خپله خاوره بیرته ورنه کړل شي دا ناامني دوام لري. پاکستان سره چې دمګړی هیوادونه تجارتي اړیکې لري هغوی ګویه په راتلونکي کې به نوره هم خنډ سره مخامخ شي او د اوسني وضعیت پاکستان کې روان ده دوی ته به دا سوداګري نوره هم زیانمنه کړي. که سیاسي پلو ورته وګورو سیاسي پلو به هم دوی ګاونډیان او بالخصوص هغه سازمانونه چې پاکستان پکې نظارتي غړیتوب لري او یا غړیتوب لري هغوی سره به هم زیانمن شي ځکه چې پاکستان هم سیاسي پلوه هم اقتصادي پلوه بېثباتۍ په لور روان دی. دا په داسې حال کې ده چې وار له مخې د مارچ پر شلمه هم د بلوچستان د ګوادر بندر پر کمپلکس د بلوچ بیلتون غوښتونکو لخوا برید شوی چې په پایله کې یې دوه سرتیري وژل شوي وو. اوس هم د ملرو له دمې وروسته د خبرونو دوام. ستړي مشي خبرونو دوام ته راغلی. بلخ کې معلولین شکایت کوي چې د حکومت له لورې ورته ټاکل شوي مالي امتیازات کم دي. دوی وایي د تیر په پرتله مالي امتیازونه تر نیمایي رقم شوي دي او نشي کولی چې پر مټ یې د کورنیو اړتیاوې پوره کړي. ځایي چارواکي د دوی اړتیا په درک کولو سره وایي د معلولینو ستونزې یې لوړ پوړو چارواکو ته رسولي او د حال ډاډ یې ترلاسه کړی. په بلخ کې معلولین د حکومت له لورې ورته ټاکل شوی معاش کم بولي او په خبره نشي کولی چې په ټیټ معاش د کورنۍ اړتیاوې پوره کړي. دوی په داسې حال کې د خپلو معاشونو لوړېدو غوښتنه کوي چې پخوا یې په کال کې شاوخوا 16,000 افغانیو پورې ورته ټاکل شوی معاش اخیسته چې اوس یوازې 10,000 افغانۍ هغه اخلي. خوب است بس کارکرد اینا رضایت دارم انشاءالله رحمان. دیگه از حساب معاشات کې است معاشا تقریبا به وقتش انشاءالله و رحمان میرسه. فقط از مسئولین همقدر تقاضا میکنیم که یک چیزی اگر معاشای ما بلند بره خوبتر میشه، چون که مشکلات اقتصادی ما مردم زیادتر است دیگه. نمیتونیم که به حساب تماما نمو مصارفی که به حساب در روزگار به کار است برآورده شوه. بازم تا جای را خوب است. اگر می معاشات ما سابق 5000 افغانی بود در ماهی که به حساب سالانه میشد 60,000 افغانی، اگر همین معاشای ما کم اضافه تر شوه یا حداقل همون قدر شوه که به حساب 60,000 افغانی شوه، دیگه از مسئولین میخوایم که در زمینه کمک همکاری بکنن. حق ما خو مقصد کم است دیگه، یک کفایت نمیکنه. هر وقت 60,000 میداد سالانه، حالی مای 3,000 است 36,000 میشه سالانه. خواست ما دولت یعنی میاد که شخصی معیوب کار کرده نمیتونه، نگه کرده نمیتونه، روغانی چه نانوار یا خانوار نداره یک دوره کدشان کمک همکاری صورت بگیره. ورته مهال د بلخ شهیدانو معلولینو ریاست مسولین وایي د معلولینو ستونزې تر لوړ پوړو چارواکو رسولي چې په راتلونکو کې به حل شي. موږ بیا هم کوشش کوو چې وخت پر وخت د شهداو د معلولینو د یتیمانو د کورنۍ سره پوښتنه وسي. نو البته دغه همکاري چې دوی زموږ سره وي د دې مسؤولینو دخوا څخه یا د دغه خیریه بنسټونو دخوا څخه انشاءالله موږ بیا کولی سو چې خپل د بې وزلو هغه لاس د فقر څخه خطا کو او داسې یو شی زندګۍ ته کار برابر شي. نوموړی وایي د بودیجې کمښت له امله یوازې 15,000 معلولو کسانو ته معاش ورکړی، خو ډاډ ورکوي چې په نوي کال کې پاتې نورو ته هم معاشونه اجرا شي. انشاءالله امیدواره یو د نوي کال لپاره د خیره چې زموږ ولایت کوم بودیجه راته تخصیص شي، راته منظور شي، دغه کسان چې زموږ سره ثبت دي انشاءالله ټولو ته به په اوله مرحله کې د دوی حقوق هغه څونه چې هدایتو د محترم مقام وزارت خوا څخه انشاءالله دوی ته به موږ ورته حواله برابره کړو، ترتیب یې کوو، انشاءالله مشکلات به حل شي. موږ د محترم وزارت او د محترم مقام ولایت په همانګۍ او همدارنګه یو تعداد مؤسسې چې زموږ سره په دغه بخش کې همکاري کړې ده، فزیکي مرسته چې کړې ده، تقریبا 1,300,000 افغانۍ د دوی سره مرسته شوې ده او اسنادونه زموږ سره دلته برابر وه او اسنادونه ترتیب شوي دي. نو موږ د هغې څخه پوره مننه کوو چې د دوی یو اندازه د فقر لاسنیوی کړی دی. د معلوماتو له مخې بلخ ولایت کې تر دې مهاله شاوخوا 2,000 معلولین د شهیدانو کورنۍ یتیمان یې ثبت کړي چې له دې جملې یې 15,000 هغه له خپلو حقونو برخمن شوي او پاتې به هم روان کال کې برخمن شي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ.
هرات ځوانان د آزادو سیالیو له لارې په دولتي ادارو کې د ځوانانو د ګمارلو غوښتنه کوي. دوی ادعا کوي چې دا مهال د یاد اصل خلاف نه دولتي ادارو او موسسو کې د ګمارلو پر مهال اړیکو خپلویو ته ارزښت ورکول کیږي، بلکې ځایي مسؤلین بیا وایي چې هڅه کوي په مسلکي بستونو کې د آزادو سیالیو له لارې د وړ کسانو له ګمارلو سره کار اهلي کار ته وسپاري. هرات کې لوست ځوانان له حکومت څخه په دولتي ادارو کې د کاري فرصتونو غوښتنه کوي. د دوی په خبره پر زده کړو سربیره بیا هم بې روزګاره ګرځي. دوی ادعا کوي چې په دولتي ادارو او موسساتو کې د خپلوي او واسطو پر بنسټ غیر مسلکي کسان ګمارل کیږي او له همدې امله اړ دي چې خپلو کورنیو ته د نفقې پیدا کولو لپاره په قاچاقي لارو د سر په بیه بهرنیو هیوادونو ته کډوال شي. فارغ تحصیل از دانشکده هنرهای زیبای دانشگاه هرات با مدت 3 سال مشکل دانشکده فارغ شدم، ولی متاسفانه با پشت وظیفه بگشتم ولی وظیفه پیدا نتونستم و فعلا من تصمیم دارم که برم به متاسفانه به ایران به اونجا به کارگری یا کدام کار باشه یا کدام چی باشه به اونجا کار بکنم. جوان های امروز که متاسفانه مستری دارم لیسانس هم باید اینا داخل شامل کار شعبای دولتی شن که بتونن همین کار خود رو انجام بدن پیش ببرن، اما متاسفانه کسایی که سواد ندارن بی سوادن با شعبای دولتی جابجا میشم اما چیزی هم درک نمیتونم بفهمونم فهمیدم نمیتونم. ځوانان له حکومت او موسساتو غواړي چې ادارو کې د خپلوي پالولو پر ځای د وړتیا پر بنسټ د وړ کسانو په ګمارلو سره کار اهلي کار ته وسپاري. څو په خبره یې له یوې خوا لوستې او وړ ځوانان پر کار شي او له بلې خوا په ادارو کې د خلکو کارونه په منظم ډول پر مخ لاړ شي. ځوانان څه استعداد نه لري او دوی ته کار ورک سي یا کار په ښه صورت سره په مخه نسي بولی، نو بهتره دا ده چې راتلونکي کې زموږ دولت په دې باندې سوچ وکړي چې کار اهلي کار ته وسپاري، له څو زموږ دولت پرمختګ وکړي او په هر بخش کې په هر هغه کې موږ ښه پرمختګونه ولرو او د ځوانانو له استعدادو څخه موږ پوره ګټه واخلو. کسایی که چند سال زحمت کشیده از پانتینا و مکتبو مکاتبا درس خونده زحمت کشیده فارغ تحصیل شده این باید امارت در نظر بگیره، کسی که لیاقت داره و رستاد به مو چوکات و به مو چوکی و به مو رتبه و رفتی و حساد بکنه. بل پلو ځایي مسؤلین بیا وایي چې تیر کال یې د دولتي ادارو زیات شمېر خالي بستونو کې یې د آزادو سیالیو له لارې وړ کسان ګمارلي او ژمن دي چې مسلکي بستونو کې د آزادو سیالیو له لارې د مسلکي کسانو په ګمارلو سره کار اهلي کار ته وسپاري. د استخدام برخه کې د نمونې په څېر ورته ویلی شو چې د ساعت کامې اړوند کوم مسلکي بستونه شاوخوا اویا بسته اعلان ته ورکول شول چې دا به طریقه به کوم مسلکي کسان چې لازم لیدل کېدلی شي اهل د دغه بستو وو هغه استخدام شوي دي. په ټوله کې د هرات ولایت سیمه ییزې ادارې تاکید پر دې دی چې مسلکي بستونه دي و اهل ته وسپارل شي تر څو په چارو کې لا ښه سمون راشي. دا په داسې حال کې ده چې هیواد کې د کاري فرصتونو کمښت له امله ډېری لوستې ځوانان د خپل هیواد آبادولو پر ځای په نورو ملکونو کې په کارګرۍ بوخت دي. سویلي دوزو ولایتونو کې له تیر کال راهیسې سلګونه زره کسان پر موسمي ناروغۍ اخته شوي دي. کندهار ځایي چارواکي وایي چې په دغه ناروغیو د سالنډۍ او محرقۍ په ګډون بېلابېلې ناروغۍ شامل دي. دوی اوسنیو شمېرو ته په کتو د وړم کال په پرتله پر یادو ناروغیو د اخته کسانو شمېر په مراتبو زیات شوی بولي. د کندهار عامې روغتیا ریاست اړوند د سویلي زون د سرویلانس یا وختي خبرتیا څانګې مسؤلین وایي په تیر 2023 کال کې د زون په 5 ولایتونو کندهار، زابل، روزګان، هلمند او نیمروز کې 5,300,900 کسان په بیلابیلو موسمي ناروغۍ اخته سوي چې د تیر کال دغه مودې په پرتله څو چنده زیاتوالی ښیي. مسؤلین وایي د موسمي ناروغیو د زیاتوالي لامل په لیرو پرتو سیمو کې د روغتیایي مراکزو زیاتوالی او د خلکو مراجعه ده. د دوی په وینا په یادو ناروغیو کې اسهالات، سینه بغل، کرونا، نفس تنګي، محرکات، تبه، ملاریا او نور تنفسي امراض شامل دي.
په 15 یا 18 مرزونه هغه مرزونه چې هغه ډیر په دې ساحو کې پیښیږي مثلا لکه حادثه حال دی په حد اوبلن اسهال دي تنفسي مرزونه دي چې په هغه کې کورونا د سینه بغل دي خپل محرکات به د ملاریا ده دا که موږ د 2023 کال په اساس وروي چې 15 لک درو 3900 واقعات موږ لودله خو په 2022 کال کې بیا دغه ارقام دغه مرزونه 3500 واقعات و ویل سو چې ډیر سوي دي په 2023 کال کې د دې ارقام زیاتوالی شي روغتیا پالان وای خلک د موسمی ناروغیو د ناخته کېدو لپاره واکسینونه وکړي او همدارس د حفظ الصحه د مراتبولو ترڅنګ دي د سړې ګرمۍ او ګرزمنی هوا څخه ځانونه وساتي د دې سره هم حاله کندهار کې د تیری سړې هوا لامله په بیلابیلو موسمی ناروغیو اخته کسان میروي سبزوی روختن کې بستر دي چې تر ټولو ډیر ماشومان دي دا د درو کالو ده زمي رئیس یې کوي او عمل کېږي او اوس دا دوې میاشت کېږي چې پرته ده نه سر پورته کولی سي نه پر پښو کړلی سي نه کښېنستلی سي بلا د شا پر تخته پرته یې شی نسي نښولی ډاکتران ته مې بیاویل څو ډاکتران ته مې بیاویلې ده څوک وایي مرکا ده څوک وایي د وینې مکروب دی دا د زمي رئیس ما چې زه پرسته زه ناجوړه وم بلا د څه سم پرېکړله زه بیخي سخته مریضه وم کرام وبولم چې جیم وشروع کړه خوراک وشروع کړه بله خوراک نه پولګېدې بلا زه د یوه هفته کېږي بیخي د خوراک لا وایدل والا ډاکټر ته دا بوز چې نه کې بيستاکي ا دانه سه دغه دی خوراک وکي هغه نس باندې و پرسیږي او دا د نس اله ده ته بل دغه سه بوت شي خوراک اچي نه خوري روغتیا پالان وایي ک کورونی د موسمی ناروغي د مخنیوي په هدف روغتیاي لارښوونې عملی نکړي او په سړاو ګرم هوا کې خپل مشمان ونه ساتي نو تنفسي او نور موسمی ناروغي به ژوند وګواشي د کانو پټرولیم وزارت سرپرست د ټاپي پروژې د رئیس او په کابل کې ترکمنستان له سفیر سره کتلې دي کانو پټرولیم وزارت سرپرست شهاب الدین دلاور د ټاپي پروژې د پرمختګ او نهایي کېدلو په اړه خوښي څرګنده کړې ده او ډاډی خودلې ده چې د دې پروژې کار په چټکۍ روان دی نوموړي همداراز ویلې هڅه کوي چې د یادې پروژې پاتې چارې ژر بشپړې شي او عملي کار یې پیل شي دغه راز کانو پټرولیم وزارت سرپرست د ټاپي پروژې د مسیر د ځمکو د استملاک او د ګازو د نلیکې د لارې د چاپیریال په پام کې نیولو سره د ټاپي پروژې له رئیس سره خپل نظرونه شریک کړي دي کابل ته اسلام آباد راغلی پلاوی د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست سره د سوداګرۍ او باروړونکو موټر چلوونکو لپاره موقتی سند ورکولو پر سر هوکړه کړې ده د پاکستان د سوداګرۍ وزارت مرستیال په مشرۍ کابل ته د تېرې دوشنبې په ورځ راغلي دوه ورځې افغان چارواکو سره د سوداګریزو ترانزیټي ستونزو پر حل بحثونه کړي دي او هیله یې ښودلې ده چې دواړه خواوې به په ژمنو عمل وکړي دواړه خواوو د افغانستان او پاکستان ترمنځ د تجارت او ترانزیټ برخو کې د موجوده ستونزو پر حل بحث او هوکړه کړې دي عامه روغتیا وزارت وایي د مرکزی روغتون د اداري څانګې مسؤلونو او کارکوونکو ته د بیلابیلو کمپیوټري پروګرامونو د ورځنۍ د ظرفیت لوړونې ټریننګ ترسره شو مسؤلین وایي د روغتیا سکتور د روغتیا سکتور د اداري برخې کارکوونکو د ظرفیت لوړول دي چې په همدې موخه د عامه روغتیا وزارت ارتقایي ظرفیت ریاست له لورې د دې وزارت د معلوماتي ټکنالوژۍ ریاست په تخنیکي همکارۍ د مرکزی روغتون شپږ شپېته تنو اداري کارکوونکو ته ترسره شو خبر پاڼه کې لیکل شوي چې دا ډول روزنیز ټریننګونه به په راتلونکي کې د هیواد ولایتونو ته هم وغځیږي بهرنۍ خبرونه درته زموږ همکار وړاندې کوي اسرائیلی ځواکونو په بیت المقدس او غزې کې هم وګړي په نښه کړي دي د راپورونو له مخې او هغه ویډیو چې ټولنیزو رسنیو کې خپرې شوي اسرائیلی ځواکونو د بیت المقدس هم وګړي په ډزو سره وژلي او غزې ته نږدې تر خاورو لاندې دفن کړي دي له دې سره د اسرائیلي لومړی وزیر ویلي له پوځي لارې پر حماس ډلې فشار راوړو تر څو یرغمل شوي کسان آزاد کړي په ورته مهال حماس ډلې پر عامو فلسطینیانو د اسرائیلو بریدونه په سختو ټکو غندلي او ویلي د سونستي رژیم دا ډول چلند حیواني جنایتونه دي چې عملا خلک ویني د غډلې نړیوالې ټولنې غوښتي چې پر اسرائیلو فشار راوړي تر څو په غزې کې هم وژنه بنده کړي د تیر 2023 کال د اکتوبر له 8 راهیسې تر دې دمه د اسرائیلو په بریدونو کې نږدې 23500 فلسطینیان وګړي وژل شوي او لس کم 15000 نور ژوبل شوي دي چې ډیری برخه یې ښځې او ماشومان جوړوي
د لبنان په سویل کې اسرائیلو په هوایی بریدونو کې 14 کسان وژل دي. راپورونو له مخې اسرائیلي ځواکونو تېره ورځ د لبنان په سویل کې هوایی بریدونه کړي چې 14 کسان یې وژلي دي او ګڼ شمېر نور یې ټپیان کړي دي. ځایي رسنۍ ویلي دغه بریدونه له هغې وروسته شوي چې تېره ورځ د لبنان او اسرائیلو پر پوله د حزب الله وسلوالې ډلې او اسرائیلو ترمنځ اوږده جګړه وشوه. په ورته مهال اسرائیلي چارواکو ویلي په هوایي بریدونو کې د لبنان حزب الله وسلوالې ډلې سیاسي دفتر په نښه کړی چې دغې ډلې ګڼ وسلوال ته مرګ ژوبله اړولې ده. چارواکو ادعا کړې چې په دغو بریدونو کې د حزب الله ډلې یو وسلوال او د عمل غورځنګ په نوم د وسلوالې ډلې ځایي قومندان هم وژلی دی. ویل شوي په دې بمبارۍ کې د حزب الله جګړه مار هم وژل شوی او د عمل غورځنګ یا حرکت العمل په نوم د یوې بلې شیعه ډلې یو ځایي قومندان هم پکې وژل شوی دی. او رسته خبردار چې شمالي کوریا له روسیې سره د پوځي اړیکو پر پیاوړتیا خبرې کړې دي. شمالي کوریا دولتي رسنۍ ویلي د روسیې یو لوړ پوړي چارواکي تېره اونۍ شمالي کوریا ته په سفر کې د دوه اړخیزو همکاریو په پراختیا خبرې کړې دي. د نړیوالو رسنیو د راپورونو له مخې شمالي کوریا له روسیې سره د نړیوالو مسایلو، سویلي کوریا سره د وروستیو مخ په زیاتېدو ګواښونو او د روسیې او اوکراین پر روانې جګړې خبرې کړې دي. اوکراین چې له روسیې سره په جګړې کې د له دې وړاندې ویلي وه چې روسیه د اوکراین جګړې کې د شمالي کوریا له لوري ورکړل شوي توغندي کاروي. خبرنامه همدومره. له ملتیا مننه. پاتې ورځ مو نیکمرغه.